ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه يا بني أقم الصلاة واخفض بالعرف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك فإن ذلك من عزم الأمور صدق الله مولانا العظيم ذو الجلال اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المبارك وصلي وسلم عليه جميع علماء الإسلام دا بزم محمود یونٹ صدر سے اور ناغی ناظم اعلیٰ تمام رفقاء کار زدی دلڑن شکریہ ادا کروں کہ کفی کرنا مسلسل دا جمعیت علماء اسلام چاہوئی دلکرم سنتالو گرم تاوی نظریتی تربیت بارا اشخاص بکرمانی بیا پدی درون پروگرام کی اصلاح و تمدن شرکت اللہ کی زمون دنیا و آخرت کامیابی ذریعہ معزز طلباء کرام قرآن مجید انقلابی کتاب ہے رہنما کتاب ہے ضابط حیات ہے دستور ہوتے دیکھی تاسو ہوندی نوجوانانو دبارا لقمان علیہ السلام پر زوید سبق پریگی قوم آیات کی ماستا سوڑا دی تلاوت کو دیکھی لقمان علیہ السلام بل بجیدہ درین نصیحت رہی یو وردہ ذاتی زندگی متعلق آدھیں وردہ ذمواری متعلق آدھیں وردہ اہم ذمواری عملی کولو دبانا ذرائع و اسباب فرمائی جیا بنی اقیم السلام بچیا اقیم السلام زمان ذاتی زندگی سیدھا کر تاسو قرآن کی بات اور ہے کہ اقیم السلام و آتوا الزکاة اقیم السلام و آتوا الزکاة دیکھ سمجھ ولی احکامات کو 500 کی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ تمام احکامات رواقی آکول احکامات داد وحیسی دیوی تعلق بدن سرنے آدھتیں تعلق مال سرنے مانا حقوقی بدنی اور حقوقی مالی دا تمام اللہ کو الفاظ کی راجہ مکڑو اقیم الصلاة امیزنی مانا کو کہ تمام بدنی عبادات ادا کا کہ رکن اعظمی منز ہے وآت الزکاة تمام مالی عبادات ادا کا کہ رکن اعظمی زکاة ہے بس حرف شکل ہے وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ مانا کہ پورا دین مانی عمل ہوگا چاہے ابھی تعلق عبادات بدنیوں سے نہیں اور چاہے ابھی تعلق عبادات مالیوں سے نہیں یا بنی اقیم الصلاة سمانا شو کہ اے بچیا بدنی عبادات بجا روڑا خلا ذاتی زندگی سیدھا کا تاسو گورے کہ معاشرے تا کوم شخصیت اڑان دیجی آواری کی ذات و دنیا کی انقلاب راوالا خلق میرا سوال گئی کہ ذاتی کنیکشن اسرے اولاد انسانانو فکرت کی پرتر ہے چکرت نجیگ آخلے گلاس آخلے پڑیگ آخلے باٹے چتم آخلے تب وائی چی کوالٹی سکتی بدوان گینا چی اجتماعی قبیلئی قومی بین الاقوامی زندگی دفارا بنیادی چے نقبل دان اسلام حضرات صحابہ کرام چلک وحی اور کم وسائل باندے پنیر کم اسباب ذرا پنی بنا زیادہ دنیا باندے غالب شو
هغه کې پیدا شیو چې د ځان اصلاح کړی و چاته چې دعوت ورکاو څه به ورته چې کون کمیسي باور نشي هغه چې دې سره لږ باندې وخت ډېر هغه حیران شو تاسو نوجوانان یې کچېرې تاسو خپل ځان وپېژنئ شاید دا خبرې بیا ځان کې راوړل درته آسان شي دا تاسو چې څومره عمر ګورئ د دې عمر دی را روان 50 سال امت ستاسو کې عادت دی انتظار کې امام محمد رحمت الله علیه وسلم فرمایي چې موت الکبراء کبرني امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې ژوندی و زه چا پکاروله امام ابو یوسف رحمت الله علیه امام مالک رحمت الله علیه باندې اجیلا زعمای ملت و زه چا پکاروله او اکابر مشران لاړه دنیا موت الکبراء کبرني دا اکابر مرد مانا گزر جو زیدو اکرام تاسو دام سوچ کے وساتے جنن کم خلقو پلاس کی دومت دا قیادت محار ہے تائیوی زمانے کے تاسو حمید تائیوی زمانے کے تاسو حمید سرو بے سامانو و جن کے دوی دی وحکی نن ورد کتا وحکی وی چیزت دی مقام نیم ماتا امت را پکارے لے یا نن یا سبا اوی خبر صلاحیتنا پابس و شیانو باندې ځای نکړو اوی دی کوله کتن کې لشمی موبایل راواخلو تر سات پورې کیرا بیا چې موبایل سکرین بار ګوري بیا خو ځړشتر کې په دې خوب نور دي او سار بیا څنګه نو شپه موبایل کې را او سات کې ودی بیا چې موبایل کې چارج وی مې وکړه نو خوبت د بدن چارج بیا بتا 10-11-12 بجے باسی کے رات دن لارا شپا دن لارا ورات دن لارا اس سے تاشپم داسی بھی ورد داسی بھی روزمرائی یہ تو بڑھوں کیا دن کریں دیو جنا یو طالب العلم بنا کے آگلو گئی کہ مزد علی حیثیت سڑیم نام رانوان قوم اور ملت داستا انتظار کے لئے بابا عبدالرحمن فرمائی کہ لکر زم چې نو بوله پاسه دروي تاسو دروي په دنیا راغلي خلک دا دنیا روانه دی یو ریل دی اکابر روان دي اصاغر نه اکابر جوړېږي کچېرې موږ دې وخت کې خپل وخت وپېژنو خپل صلاحیت وپېژنو د هغې اهلیت وپېژنو شاید چې بیا روان وخت کې د امت صحیح پیاده او دا معنی چې خلق د گفتار نه زیات په کردار نظر ساتي دیو چې لقمان علیه السلام خپل بچی ته نصیحت کوي هغه نصیحت الله د قرآن په ریکارډ نقل کوي دې لپاره چې دا ټول قوم نوجوانانو لپاره ظاهره یا بني اقم الصلاه دا ذاتی زندگی ہے جبیت طلب اسلام ورګریږي چې کووري دي چې د ځان اصلاح کې بیا څه کوي وکړه اجتماعي ژوند کې به وامر بالعرف وانهى عن المنکر دا ستاسو وایي دا ستاسو فریضه ده امر بالمعروف کوا نهی عن المنکر کوا امر بالمعروف خلق خون طرف ترا بلا او لبد نه منی کوا خون طرف ته ترا بلا تاسو پروګرام تقریر نه ده تقریر کې په مخالف خپل جذبات او اظهار کوي تاسو تربیت کې به تاسو د ناس په لګا داسګه کې چې سبق تاسو دا یو نفس باندې ځان کوی ولیو بیا ځان سره ساتل دي ناس بدل بیانول وامر بالعرف امر بالمعروف کوا خلق نیکی ترا بلا خلق اغیل بیداری دا خلقو نیکی ترابلل ایوی رائے کوائی حاکمانا رضا او دیوی رائے کوائی حکیمانا رائے ایوی رائے کوائی حاکمانا رائے
ضرورت کی عادت گورا ماننے لگا تو جہنمی ہونے گورا تو زکات کے آساتا سے ہندو ہونے دارے یاد امر بالمعروف نے جلد دا حاکمان علیہ جلد کم علیہ جلد حاکمان تب دیتا حکیمان علیہ جلد استعمال ہے حکمت والا علیہ جلد جو اس دا سڑے کو پوزیشن جلد کہ زدر سہارا پوزیشن کے خبر آگا دا سڑے زما امر بالمعروف اولیدون بار فارغ دے کنا عزیز طلب احترام دل تنویر شدری یود امر بالمعروف اور بل نهی عن المنکر امر بالمعروف دبارہ نبی شرائط ضرورت مشتی تاکہ دوستان تو بیان کون کترو کی آوے وائر اگر نہیں آوے تو بیان کتروی بیٹھو تاسو باندې نشي ویلې چې بیان مکو ولې څه کوي ټول په خپل خپل راځي خپل انرژي خرج کوم خپل اعصابي توانایي خرج کوم په تاسو کوي کاوي واورا کوي ماته نو امر بالمعروف د بار شرایط نشته په ټول شریعت کې نه یعنی منکر د بار شرایط سجدا دوايي کې وړیا ناسینما په باندې کړی ابي څه اور حجنہ ابتدا سے گزار تھا کہ خیبر بالا کی کہ رسول گن میں لڑے نہیں ہے منکر دبارہ پہلا شرط ہوا کہ تب آگے باندې قادر ہوئے اب خبر جتو کھنا ہوئے یا تکرر رسمی خبر اعتقاد کے ساتھ تماشا نہیں ہے منکر دبارہ رسول ضرورت ہے اب ہوا ایدی ذہن تراوستو دبارہ مثال کرتا ہے ساکھو دے شرگان تقاضام کجی دمارچو دکیلو دمارنو گستکیو بکی وشواو شاید بکی دورا کچرام بکی پراتا ہے آگن پا ایکی اور بکی باندی صفائی کتا پیمون بکی باندی گن صفا گئے انجام رسید اگر تکے با گم کی مات گم کی برگرش کتوئے جنام آکے انہی قوت نے ماں تقلے فساحت را کرنے سب خبر کولیشم جماعت بخبل کار کری پالیسی پشرک ہویا اجتماعی وگرو بخبل کاری زبیر ندید خبر کریشم التجذبا التفسینما باس التفغیبت باس التفحاشی باس التفمنشیات باس دا باسو نبوکی ورسطین بار با بیا فرا بردی کرنبار کئی او یا بدا پاترو دا تسکو دکان ولی لگا پیو بکی تا کور دا ذہن گن نصب آگے دو میں یعنی منکر پا بیلا زمین تو دا کور گن پسند سب آگے آگوش دکان تا تدید جاروار خپل دکان اړې د دوستي نظر لري دوه شي اجراوي صحت نه باندې نیمه غټه کې وفورا د صحت کټي وشي صفا نو امر به معروف دبا هیڅ شرایط نشته دا تبلیغي جماعت یو نه کې رکاوټ نشته ولی اوی امر وکړو نه په افغانستان کې ورته تکلیف شته نه په کوفستان کې ورته تکلیف شته نه په پاکستان کې ورته تکلیف شته وای دا وایي کیته امر بالمعروف دبا شرایط نشته کاوی وره زکات دی ورکړه اور نہیں ہے منکر دبارہ پہلا شرط قوت تب یو طاقت ہے اور دا قوت دا عصر حاضر فطری مسئلہ کر کے دلی طاقت دا عصر حاضر ہم اس کی دکاندار زیادہ حکومت ریٹ میں دا کم ریٹ کا اور صدام ہوئی دیکھا روزانوں میں یہ کوئی خبر نہ ہوئی اور کہتا تریل مارکیٹوں دکانداران راشی شیک ڈاؤن کی یہاں حکومت خبر خبر کسی کیسے ٹرانسپورٹ والا کرائے نہ میں جلا کرائے نہیں مدوری کا مطلب اور مدرور پروگرام مشہور ہوگا نہ کرتے ہیں اور پورا ٹرانسپورٹ قرآن سے مواران اٹھالو کی بھائی جمع اٹھالو یہ جب حکومت کو کسی کیسے وہی طاقت ہے نو طاقت اجتماعیت کی ہے انفرادیت کی طاقت نشتہ
سوي چې کله اجتماعي طریقې سره نه یې منکر نه کوي پیره کوي نو ګن کې باندې کوي ما ګن کې باندې د لاسو کانو مخکې مقارنه په موږ اجازه شو ورخه چا په تاسو وګورئ وایي په جذباتي محبت دې درو نو به خبره اګه نه سره شریعت طلبا مرګیا کته واقعي انقلاب برپا کې شور شان نه جميع الاسلام के प्रोग्राम में वहां पे अंदर फुटबॉल सदस्य पे खिलाड़ी के वास्कर का उससे वहां मिला वास्कर को शूट आउट पे क्यों ना पता जल्दी करना नहीं है या ठीक है ऐसे तक है और का इंकलाब का वसर वाई तकौम तकदीर बदलने वाई तदवाई के ज़माने नौजवान नस्ल सरा जिना नौजवान दलारान इंसानियत में अमाल में ताकत ज़हन सरा वली लोगी की द मुंशियात का हवाला ताकत ख्याल सरा फिक्र सरा वली लोगी की चाहत दखल तहजीना उल्टा सूट पर कवले की खदा इंकलाब का वसर वाई पहला तो आपके सवाल मुसलमान होगा ज़ाती जिंदगी सीधे कर आप बेल तकबल जिम्मेवारी भेजेंगे अमर में मारूफ बगे ये बात सोना ये बे हाकिमाना ला हाकिमाना तो स्टेट सरबरा नहीं ताकि लड़ने निश्चा है अभी हाकिमा सा तो फिक्र खिलाफ है तो हाकिमाना तरीकी बल फिक्र आम करी कि हाकिमाना तरीकी يوم غير يقول الذي لا نراه رجال يجي وكما سمعت بينهم مشكله اما تطلعت في خروج الانبياء وكشفوا كانوا يشتري سودان الذي لا يشتري تاسو جلسه نه خلل راځي چې زمير ورکول او رسول الله او ایمان او ایمان ماوش نو تک امر بالمعروف نهي عن المنکر کا دا مؤثر ہے او په حاکمانه طریقې نه په حکیمانه طریقې باندې اوس انقلابي شخصیت لپاره څو لارې پیدا ضروري دي دیما قبیله‌ای اسلام درېما قومي اسلام څلورما بین الاقوامی اسلام راټول د باسکټبال راډیو میدان ته تاسو یو خبره ځان کړئ پیدا د ځان اسلام الله نبی ته خدای فرمایي چې یا ایها المدثر یا ایها المدثر سما یا ایها المتلفف بردائک دا ورته حضرت وزاره سوبشتای پیډه ده چې تاسو راوړئ سپیشل کړی الله تعالی کی بيتري یو چاته لیکي او څه دا سره ورته چې دوه عام دی او غدا سره ورته چې جیری په سبحان الله چې باندې الله اکبر دې سمې په صفه مرګي یو دی سب راستان کې پروت دي موږ په خپل کې نه تعلیم وکړو بړیا څو بتاوي چې مړیا مړې دي هغه چې شای او چون کې خپلې ذمہواری ته وښني نو تعبیر ورنکې په بړی باندې یو سره نه یا حاصل دي کا سجا بچے چکار نہیں کی ہے آپ بیا کوکی رشتہ داران نقال ہوئے زوی نے چکار نہیں بیچارہ کاٹ کر نہیں گئے کوئی کرتے نا کنایل چیتا جبتی نشتا یا ایوہ المدثر محبوبہ چادر کے راقاوی لا مانا نہ دے مرادا چاہے لا مانا کری چل رہا حضور علیہ السلام چادر آئے اور دوست کو اکیران نظرات کے بھی اللہ تعالی چاہتے ہیں بسر عروری دا سجیدہ ہے اور سنت شاہ سے فرمائی کہ یہ معنی داری چھتے بے روزگارت پاسا کار ہوگا سکار ہوگا یا ایوہ المدثر قم فانزل وربک فکبر تم سیاسی باقوں کو رکھا ہے کیا جادر مراد پاسا پاسا بھی یہ موری بھی داتر ہے امتا تعبیری بلزے کی کڑے ہے یا ایوہ المزمل تاسو سميري يا ايها المتسمم تاسو کړه تاسو دې علي کې یو مزمن لا یو کړه تاسو ما ماناو کې مده سي بلا بل بل توګه
زمین چاته وایي عربی کې زمین هغه چاته وایي چې انګلیش کې چاته رومین وایي رومین څه وایي کلاس فیرونه ګرځي همسفري ده هم مجلس ده الله فرمایي یا ایها المزمل اے د زملاو صحابو په مجلس کې ناسته خوږه پیغمبره پاڅه دا ملګري ځان سره روان کا د اجتماع محنت به اجتماعي طریقې سره کوي د اجتماع محنت به اجتماعي طریقې سره کوي دا دی ذاتي اصلاح شخصي انقلاب اور دیوی عورتوں فرمائے کہ وقت زیر حاشیہ تکل مقبول داستان دے کہ زندگی و بیا و دیکھ و دوبرہ خبر و راس شاک کر کے خبر دبارہ کو تب کبھی دلا چھتا اس قبیلہ را قوان اور دیوی عورتوں جو کویا را ام القرآ و من حولا قومی انقلاب آتلوان یا ایوہ الناس عبدو اس بین الاقوامی انقلاب راوالا تو انقلاب دی پہلا شخصی انقلاب دین قبیلئی انقلاب درین قومی انقلاب څلورم عمومي انقلاب ولې مؤثر نه دی ځکه چې اوس تاسو کله چاته خېږئ نو په پوړۍ کې 12 لړکي تاسو وګورئ چې نو دا خاطر طریقه ده ویول چې په حبیب جبل باندې سبي ورته باندې تاخیر او کله یو لکه حقي خو بلدي خوشبګم لکه خو دې بدل دې شته یا هو دا پایا وندا یا بتا راکړي ایوم انقلاب ولې موثر ممکن څنګه په سیاست کې حقيقي نو پیدا جوړه راغلی شخصي انقلاب راوړل قبیله‌ای انقلاب راوړل قومي انقلاب راوړل سٹارټ کوم انقلاب راوړل لکه یو سره د پای کې پښپګم لکه څنګه څنګه څوره تکلیف ده دا څنګه نشي هته د څوره مشکلات له دوجار ده دا چې زموږه سیاست پښپګم لکه کوي دیو جنات له انقلاب کومي پای کوم برانچونه یا ټول کړی سیاست شروع کو سٹارٹ دے نو اقوام سیاست تاکو تو اللہ فرمائے چې تاسو د خپل ځیګوري د څنګه ادا کوي واصبر على ما اصابك چې فرمائے صبر څه أضوعين خاندان إبراهيماني وذكري الصبر على الطاعة الصبر على المصيبة الصبر عن المعصية وإمام أحمد بن حنبل فرمي كل صبر ورد في القرآن فهي بمعنى الاستقامة كم ذاكي القرآن کی صبر معنی عملی حق معنی تذکروا ذلك يوارد الإسلام ورسول اس بحرام رنگ رہی اس میں الزامات نہار نفری مخالف تانوں تک سینہ تام کرنے سے دادا سے ورود احکار نہ رہے فإن ذلك من عبد الأمور اللہ فرمائے یعنی بخبر اسے تاسو در شکیار دے چې موږ داسې یو کې 15 لک روپۍ مالکان یو 15 لک روپۍ خیراتي ملوي دي ګرځي زموږ په خو شکر یا دې وګړي کاري په چلي د اسکار په کې ټول وګړي خاطر ورو په سره وړي چې وړي کافي سکول شته یا هغه برداشت کوي چې د موږ د کار سره ما یو حالت ځاتې غوښتي پیسې کړم نو چې کله معمولی سرمایه کوي هغه د پاره په توډي او سړي ګالي هغه د پاره په خوږي او ترخي وړي انقلاب راولي نه چاته خلک برداشت کوي انقلاب راولي په دې لار کې او کار کراو د نشي نیلې انقلاب راولي نه چاته څه نه نشي برداشت کوي او دې انقلاب راولي فإن ذلك من عزم الأمور واصبر مع الأخشى أو أخلقي دي لا تنسى دي جربي كيسا دي نسوي دي جربي كيسا فإنسان के बेहतरीन शय ज़रूर ज़ुबान में ज़िक्र खालक तवई की लाइफ का दावत और कौन के इज़हार माफ़ी ज़मीन होगा माना कि ज़मीन नंदर है कि कितनी नंदर है न बसड़े की करूँ केशा और न बखरे की करूँ केशा माना कि तुम दावत खाल बताओ गए ताकुम ज़मीन के अंदर के ताकुम
مراد بولتے آپ معاشرہ حقیقی پر نارمل تصنگی لہجہ اللہ نبی سے فرمائے کہ وَإِن كُنْتَ غَلِيظَ الْقَلْبِ کتا دعوتم چلے سخت مزاج ہے لن فضوا من حولك کتا ماسٹری سخت مزاج ہے آروان کا طبقوں کے ناس کے ادارہ کی بنے کتا پرنسپلی سخت مزاج ہے تاثر وسلاق گزارنے کی تب تلی طرح پرنسپل کتا بلاری سخت مزاج ہے تاثر وزامن نہیں کتا کبیری مشری سخت مزاج ہے کبیرہ وزاثر نہیں اللہ نبی نے شارٹ کارٹ الفاظ کی فرمائے وہ وہی جو قرآن فکر انقلاب دے دستور انقلاب دے آئین انقلاب دے ادھر منعرش ہوا تو مرد انسی جو بتا رہے لو کنتا فضا لن فضو حقين مشهور لطوي تفاعفو بلزوي بيخيدا بيخيدا بيدي طوائي تفاعفو أفا كنكي أستاذ مولانا محمد الله سے ایک جرہ بھی نہیں کرے تو دلتا أفا كويشن أفا هو لكي سيدنا ساقوم ساد دعوت والكلام ساد دعوت میدان خلق وخام حالت دی گئی تو بسکے ورمسيدة فسر وصفة كل زمان صفحة چندوي كتاب پانی دستوي كتاب پانی دستوي ابلار ماتا سی بوارو کسانوي چې جیلا باندې بالکل ټس نه بس کیږي اته کې پټس نه مشي چې یو مشر بیان کې نور په نوم بیان کیږي ته خپل ځان باندې فکر نه مستقلی غي رات چې کوم خلک نه چاوي ته چې نه سره فکر نه کوي ماته او بیا چې دا پرې چې تر اوایه به بلای ګور نه وځي او چې دا لایو اثر چې عام انسان نه خبر اثر ایک کاغذ پانی دسوئی صفحہ کاغذ پانی دسوئی دیکھ صفحہ والی وجہ تصویر کرے تکا صفحہ آراوی دوئی دا آرے ارارے تکا وجہ صفحہ ہوئی نوافو وصفہ دا مانا چی دا ملگری کی کپا غلطی وقت دا بانا وانا دا ملگری کی کپا غلطی وقت دا بانا یو سڑے Gay tanah. So, kau tak ingin kita bukan awal yang akan jadi kita ada bahasa kau wadi saya tak lagi. So, dia tekan pasti kau tu jangan tinggal terlalu jauh hadi bahaya. Hadi waktu itu umur bukan mereka ni juga mulut tak bahaya. Pas ini dia jelas itu dia kaya tu. Pasal bahaya bahaya mulut hadi. Dia jelas itu bukan tu sah. Estu, hati boleh ada, boleh boleh. Agar dia jangan bersyukur. Jadi cuma dia bisu dia tu. Apa mana kalau bisu rawan yang lebih dalam. Jadi dalam bisu yang itu. Lalu kita jadi kalau bisu itu apa? Akan nak orang yang bisu dah sah. Orang yang tu juga dia jelas bisuan mana yang ada kau jawab nanti. Adi orang tu juga dia jelas bisuan kali. Jadi kau jawab. Allah फरमाई कि ये इनकलाबी है कौन के इनकलाब लावले आफवा सफहा नज़ा वाफू ईमान का उदासी ईमान का जिला सबब दुआर बंदे की नबी तफसीर ने अल-कुरान युफसिर बाज़ु बाज़ा अल्लाह फरमाई कि वस्फहु और अपनी सफी माना करी सफहन जमीला صفحا جميل زمان يوم نرفع صفحة بدي صفحة صفة جميل ورجو جميل معناها لا شكوى ولا انتقام فيه لا شكوى يقولي شيء غنيوكا وجرى أولو الجسوري mana غنيوش ما فيش اسمع طبعا ده يجي فرصة أمارات واحد ये तमा का दूर जमा का देता होगा अदरीन ऐसे बाकी जाकार कर आगे बात है इंच बस है कुरान इनकलाब लावाई तकरूर में अस्तफा की दूर गलती की मां तो
لګو هغه باندې کړي وسره او تاسو وی چې الا کلکم راعی و کلکم مسئول عن رعیته تاسو د سينوي چې د یوې کونسل امیر ته د تحصیل امیر ته جنت سکرټری ته د صوبې امیر تاسو وایي چې رعی د یوې کونسل کې وي ته یو راعی ته تحصیل کې وي ته راعی ته صوبې کې وي وی خې کوي دا سوای چې څه شي تاسو ما نه پاتې شئ دا اندازې لري او لري لکه نظریتي بحث کېږي داسې چې په دماغ باندې چسپان شي خلک څه وایي چې لمبولي بچیان وخلي کومه لمبولي بچیان ستاسو په یو زمون چې وایي مخکې انقلاب ته بدل راځي کنه که بدل راغلی انقلاب به اصلي که بدل نه راغلی په زمانو د مخکې چې د تاسو کې سمجھا امیر د شریعت امیر نه وایي راعي نه وایي زراعي مشكوية مصر ولي قديم شا مصر سيديم شا مصر وليم شا مصر تسي قدم تجارة حاملة لمقوقا مصر تسي قدم تجارة حما تشوف مقوقا مصر تسي قدم تجارة خلي كمدوري لفراك مشكوية شكون سكاري شكون جستي بيزي أبو بحكي مولي بيدي نعم أخو بيزوك الأخو لتقرأي أخو وأخو في راشد تسمي Vediamo come figlio traschi ora scrive l'idea da giorni arabi zira hu turi abizana de mosale arabi za hamilane tikala la khaira shi yakhbar wa bandi akidi fi rawahi nasibi akidi ki khamate zara takhfat ala rawahi wa tushi khabar wa mudri akisa tayar wa shi khaysha तामाना के तो अमीरी साप जमात की वो जिरक सड़ेगी साप जमात की वो चुस सड़ेगी साप जमात की वो काबिल सड़ेगी साप जमात की वो सादा सड़ेगी साप जमात की वो अनजान सड़ेगी वो तला आईदा से ना कि वो वर्ष जल्दी और तो वो खुद की खुद वाके दानों तो वो इंसानियत पर नजर न वो तो बात आप भी फुटूर लगा नहीं ताली या फरली जन्नत पर लगावे शी उसका जो परिवारों लगावे शी دا خدمت په وخت خدمت کوي شي کنه تا ته خوشنی بیا کار کوي شي کنه ټیک دی دا یو کار نه دی خو دا یو کار خامخا جماعتي ژوند کې جماعتي ملګري داسې دي لکه د انجن پروسې جماعتي ژوند کې جماعتي ملګري داسې دي انجن پروسو کې دا نه پندره په کې باندې چې انجن کې انا پلیز ګاډي څنګه سره سي अगर की कीमती शेर ने हो गाय तो बखान को हो से हो गाय को बेचो तो उसका ना रहा है कि जमात पार्टी से काबिल वखबल दे के ख्याल सादी तमानारी वखबल दे के ख्याल सादी द गरीब वर्कर वखबल दे के क्या कार सादी द सादा मुखलिस वखबल दे के क्या सादी द आयु बले हासादी तो राही लगा राही څنګه د مختلفو قسم غړو خیال ساتي تاسو په خپل جماعت کې د هر چا په خپل ځای کې خیال ساتي اهمیت به مانی دیو دې هر نبی باندې د نبوت نه مخکې الله کړي و زراولي دې لپاره چې یې کړي وځلې یا د قوم خېستي مکري صالح سلام په تاریخ کې وایي چې وایي چې یو څو پسې منډي هغه یو منډي تو پسې منډي هغه یو ستړی اخیرا چلے سا غاڑی خراب بند نو خریو دې راکو سره کیناسو اچلے ری کولی ونیوا دم کول چلے کول ورې شپږ سره وګړي چې ځان دې ستړی کول زده نبی ته او خلا چې دا ګوره ټول مزارنه وسره وکړه چې بیا دې د حیوان انسانانو راځي کوم چې انسانانو سره گزارو الله موسی علیہ السلام ته ویل چې فرعون تورشي وقولا له قولا لینا نرم خبره کوا دعوت کې سخت خبره واصله نه سميوي يا وای سميوي اوس دا چې څه دې کوم څه سره کې چې تاسو څه دې به کیږي زور دې چې تاسو چې کې انګلیسي مسلمان فارسی کا پایګه دې چې نکاله کوي دې خدای بیا مسلمان الله رحمت الله علیه فرمایي چې عزت اجلاس شوی چې بیا په یوه چې دې څه غیرت
نو دا هغه دومره سپک و چې نه دی ورته سوری کړه. اوس نو دا د ګیلې دعوت څنګه کولی چې ته ورته وایې چې ګیله رنګې وزرې ته چې سختۍ مزاج سره دعوت نکاح کوي دې سره انا اجاګر کېږي. سختۍ سره انا اجاګر کېږي. مونځ ولې نه کوي؟ پلار دې وګوره نیکه تبلیغیان دې سم خلک دې مونځ نه کوي. یو ستا چې خدای سره خیال کوه نیک و. مخکې ګناهګار و اوس دې کافر و. مخکې چې مونږ نه کوو ځان یې ملامتوو وایي تا دې دعوت سخت دی چې عفوفه کوه. نو ستاسو وایي چې موږ قوم خپله ورغواړو که ځان ته یې ورغواړو. موږ چې مخالف ته کوم جواب په فیسبوک ورکوو دا د دعوت جواب دی. موږ چې کوم رنګې فیسبوک استعمالوو او په دې باندې کوم رنګې کمپین کوو چې هر چا باندې د من په سر اړو دې سره یې موږ دعوت مخکې چې رکاو کېږي رکاو کېږي. الله فرمایي چې واصبر علی ما اصابک چې ته داعي د دعوت په لار کې مشکلات راځي خو دا بخښل نه پیشانۍ سره سینه تان کړ خپل مهرمشن به نه پرېږدي سستېږي به نه هغې باندې به کلک ودرېږي بیا به دا مواصل دا صبر مردباري حلم تسامح عفو صفحه دا د دې دعوت مخکې کولو اسباب د دعوت عام کولو ذرایع دي. ما عزیز طلبه کرام شاید چې ما ستاسو ته یې واخیستو هغه قدر یې نه وکړي پوره خبره وکړم. الله دې ستاسو دا ټول شرکت په دې محفل کې قبول او مقبول کړي. تاسو جمعیت طلبه اسلام ملګري نن نه بعد نه فکر واخلئ چې روان امت سره په اطلاع زه به دوه قوتونو باندې خواري کوم علمي قوت عملي قوت. هسې تاسو ووایئ پېښور کې کباب لږ پخېږي که ډېر او تاسو کوم ځای کې خورئ؟ یو ځای کې خو یې خورئ که هغه ځای کې ولې خورئ؟ کباب هغه ځای کې پخېږي هغه سړی بیا یعنې کباب پخوي صحیح کباب پخوي. پېښور صوبې کې بله مستریان دي خو د سبې نه چې ګاډی راځي یو خاص دوکاندار ته راځي ولې هغه کې حقیقت مسلي دی. ابوالحسن علی ندوی رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ حقیقت کے سامنے لوگ جھک جاتی ہے. تاکہ حقیقت پیدا کا پارمی خوازانہ مجھوڑا جی پر ڈیزائن دار کر رہے تا شوشا پوشا کر پڑی تو نکل رہے تاکہ حقیقت پیدا کا تو دوی خبری ضرور محنت تبارکہ کی علمی قوت عملی قوت علمی قوت عملی قوت. Akhirnya sholat, ustazah sebelum bersih. Allah Akbar bin Auf, ustazah wali bersih. Wasbir ala ma asabak, qadil faraqatan, langsung ya siarai. Terbuat alhamdulillah, wa akhir da'wana alhamdulillah. Jazakallah, masya Allah.